دایکن هر دامی تلویزیون خدا درمان لیدن کو السلام علیکم نن دوشنبه د 15 نومبر مهش مریسکال د دلبیا سلوغه د میاشتې سلرما او دروان 2013 میلادي کال د جنوري د میاشتې دروښتمنه چدا قدرمن لیدن کو ساس پمر اړوم د ساتو خبرونه ته خو پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرچک پلو د اداري مجلس په غونډه کې پر مهم موضوعاتو باس وسو د دولتي چارواکو او ولسي مشرانو لخوا د هاشم خان کرزي فاتحي مراسم ترسره سوه او کندهار کې یو شمېر بېځایه سوي میشتې کورنۍ د مرستو غوښتنه کوي. اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونه ته وړاندې کوونکي شیبه خالقي بسم الله الرحمن الرحیم. په کندهار کې د شاروالۍ اتلس لوی او کوچنۍ پروژې د پلي کېدو په حال کې دي. د دوشنبې په ورځ د ولایت مقام د مالي او اداري رئیس عبدالحنان منیب په مشرۍ د اداري مجلس غونډه جوړه سوې وه چې پر مهال یې د دولتي ادارو رئیسانو او استازو هم ګډون کړی و. د اداري مجلس په غونډه کې د نوي مالي کال بودیجه، برښنا او بېلابېلو موضوعاتو تر څنګ په کندهار کې د شاروالۍ پر روانو پروژو هم خبرې وسوې. پړی وایسریان رپورټ لري. د اداري مجلس په پیل کې د غونډې برخوالو د ولایت مقام په میلمستون کې د سوي خونړي برید شهیدانو او ټپیانو ته دعا وکړه او یادونه یې وکړه چې د ژوند تر وروستۍ سلګۍ پورې به د خپلو خلکو او هیواد لپاره په هر ډول حالاتو کې کار وکړي. د اداري مجلس په لړ کې لومړی د نوي مالي کال پر بودیجه خبرې وسوې. له مستوفیه څخه راغلي استازي په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې کندهار ته هم د یوې میاشتې عادي بودیجه ورکول سوې او د نورو میاشتو هغه به هم په راتلونکي کې ورکړل سي. د ولایت مقام اداري او مالي رئیس عبدالحنان منیب د مستوفیه څخه د راغلي استازي تر خبرو اورېدو وروسته یادونه وکړه چې د کندهار لپاره پرمختیایي بودیجه هم باید پر وخت ورکړل سي او په دې برخه کې اړوند مسؤلینو ته یې سپارښتنه وکړه چې دغه موضوع دې جدي وڅاري. د اداري مجلس بله موضوع په کندهار کې د شاروالۍ د روانو پروژو په اړه وه. د کندهار شاروالۍ مرستیال محمد نسیم رضایي وویل چې دوی دا مهال په کندهار کې اتلس پروژې لري چې د ښار په بېلابېلو برخو کې د پلي کېدو په حال کې دي. له دې پروژو څخه تر ټولو لویه د احمدشاهي جادې جوړول دي. د دې تر څنګ د سړکونو، پلچکونو، پیاده روانو او چریو جوړېدو پروژې هم دوام لري. شاغلی رضایي یادونه وکړه چې د بیړنۍ حالاتو او سیلابونو د راوتلو پر مهال یې ځانګړي کسان ګمارلي او د پیښې پر مهال به سیمې ته ځان رسوي. د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې رئیس بیا وایي چې د طبیعي پیښو لپاره بشپړ چمتووالی لري. د مرستې لپاره نقدي پیسې او د مرسته کوونکو ادارو لخوا خوراکي او غیر خوراکي توکي چمتو پراته دي. نوموړي زیاتوي چې په نهمه ناحیه کې لس پلچکونه جوړ کړي او هم یې لسګونه کسان د دې لپاره روزلي چې د طبیعي پیښو پر مهال کسان وژغوري. د برېښنا رئیس هم د اداري مجلس ګډونوالو ته د برېښنا د روان بهیر په اړه معلومات ورکړل. نوموړي وایي چې په کجکي کې اوبه کښته سوې چې ورسره سم په کندهار او هلمند کې برېښنا هم کمه سوې. د هغه په خبره د روان کال په لړ کې د کجکي څخه تر کندهار پورې د برېښنا لین 941 ځلې پرې سوی چې دوی یې بیرته ترمیمي چارې ترسره کړې دي. د ولایت مقام مالي او اداري رئیس د یادو څرګندونو تر اورېدو وروسته سپارښتنه وکړه چې برېښنا ریاست باید د تیلو داسې ذخیره ولري چې د لین د پرې کېدو پر مهال د هغه څخه ګټه واخلي. د حج اوقافو رئیس هم د حاجانو د نوي سبتینام په اړه خبرې وکړې. نوموړي زیاتوي چې د 1419 څخه تر 1414 کلونو پورې حج ته د تلونکو کسانو نوملیکنه شروع ده. دغه په خبره چې دا پروسه ډیره په بیړه روانه ده او تر دې مهال یې 3569 کسانو ته اسناد ورکړي او د 2515 کسانو پرمی لا پاته دي چې د حج اوقافو ریاست له لورې کارونه تر طی مراحلو لاندې دي. د اداري مجلس وروستۍ موضوع د پایدامي ریاست اړوند وه. د یاد ریاست رئیس په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د دې لویه پروژه د دروهۍ څخه تر هوایي ډګر پورې د دوه طرفه سړک او جادې جوړېدل دي. نوموړي زیاتوي چې د یاد سړک کار له 50 تر 80 سلنه خلاص سوی او د ترنک د پلونو ډیره برخه هم جوړه سوې ده. د یادولو ده چې د ولایت مقام اداري او مالي رئیس عبدالحنان منیب د پایدامي رئیس ته سپارښتنه وکړه چې د باغ پل د پله کنډ او کپر برخې دې ورغول سي تر څو هلته چلوونکي او خلک له ستونزو خلاص سي. د کندهار
دولتي چارواکو دینی عالمانو او خلکو عام خلکو د شهید هاشم خان کرزی په فتح کې ګډون وکړ. د شهید فاتحه د دوشنبه پر ورځ د هغه د کورنۍ د غړو دوستانو او نږدې ملګرو له لورې د کندهار د عینومېنې په مرکزي جامع جومات کې واخیستل سوه. د فاتحې په دغه مراسم کې د کندهار ولایت مقام مالی او اداري رئیس عبدالحنان منیب، د کندهار د والي د دفتر رئیس، د ملي امنیت رئیس قدر محمد خان قدر، د ولایتي شورا رئیس حاجي سجان خکرزوال، ګڼو دولتي لوړ رتبه او ټیټ رتبه چارواکو او په سلهاوو عامو خلکو ګډون کړی و. په اړه یې پام کوي د روزالدین ایازي راپور ته. دا د شهید هاشم خان کرزی د فاتحې مراسم دي. نوموړی د کندهار د والي په میلمستون کې د یوې چاودنې پر مهال لومړی ټپي او بیا له هغه وروسته د هندوستان هیواد په یوه روغتون کې حق طلبۍ کوایه. د نوموړي د فاتحې په مراسمو کې د کندهار د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خکرزوال د شهید مړینه یوه لویه ضایعه یاده کړه او هغه ته د لوی خدای جل جلاله له درباره د جنت فردوس غوښتنه وکړه. ښاغلي خکرزوال د کندهار د ولس په نمایندګي د هغه له کورنۍ سره خپل غم شریک کی وشوده او تر هغه ته په ناوړه او ناروا کړنو کې د ناکامه کېدو غوښتنه وکړه. هاشم خان کرزی صاحب چې په دغه پیښه کې د سیاسیون بیا د ولایت په پیښه کې شهید شو، بس خدای پاک د دښمنانو ته بیا داسې بری نه ورکړي. ډېر ناوړه پیښه وشوله. زموږ په کلکه د ولس په نمایندګۍ، د ولایتي شورا په نمایندګۍ دا کار غندو. د شهید هاشم خان کرزی په فاتحه کې د هغه دوستانو، ملګرو او دولتي چارواکو شهید یو مهربان شخص او په کاري چوکاټ کې یو ښه مدیر یاد کړ. د دوی په خبره شهید به تل د خپل ولس د اقتصاد د پیاوړتیا په لټه کې وو او ګڼ شمیر ځوانان یې په دندو ګمارلي وه. هغوی وایي دولت د شهید هاشم خان کرزی تر څنګ د نورو شهیدانو قاتلین هم ونیسي او د قانون منګولو ته دی وسپاري. شهید سره چې خدای پاک شو کې هاشم خان کرزی د عینومېنې د اپکو کمپنۍ رئیس و. ډېر د ښو اخلاقو خاوند سړی و. بدبختانه دا د ولایت په پیښه کې دی هم شهید شو. دا یو ډېره غمیزه پیښه وه. خدای تعالی دې د شهید سره شو کې او کورنۍ ته دې خدای صبر ورکړي. لوی زیاده په ځانګړي ډول د کندهار لپاره دغه سیاستي یا دغه شهیدان لکه ارواشاد شهید هاشم خان کرزی، دا داسې انسانان په پیړیو پیړیو کې پیدا کیږي چې د خپل ولس لپاره، د خپلو خلکو لپاره داسې خدمت کوي چې ښه بېلګه یې عینو مېنې ده. اول د ده ضایعه په کندهار ولایت کې ډېره خطرناکه ضایعه وه. د کندهار د ولس لپاره، خصوصا د کندهار ښار د عینو مېنې د ښارګوټي د څه پروژې د ادامه د کارو په ارتباط هم ځینې مشکلات مقصد چې وه د په ذریعه سره بهلېدی. د کندهار ښاروالۍ سره خاص همکاري درلوده. هغه ډېر مهربان شخص و. تر کوم وخته پورې چې د دفتر په ارتباط باندې موږ د ده سره کارونه کړي دي، ډېر مهربان و. یعنی ډېر داسې وختونه راغلي دي چې استادانو، معلمینو، ملایانو، د مدارسو مسؤلینو به مراجعه کوله، خپل احتیاجات به ورته ویل او ده به ډېر په ورین تندي منل او د هغو سره به کومکونه او مرستې کولې. د شهید د فاتحې په مراسمو کې مو د هغه له مشر ورور قاسم کرزی سره هم خبرې وکړې. نوموړي شهید هاشم خان کرزی یو مهربان ورور او د ښو اخلاقو خاوند یاد کړ. د زیاته کړه شهید که څه هم د امریکا په متحده ایالاتو کې ژوند کاوه، خو بیا هم د خپل هیواد لیونۍ مینې دې ته اړیستلی و چې کندهار ته راسي او د خپلو خلکو سره یو ځای خپل هیواد ته کار وکړي. قاسم کرزی وایي ورور یې تل د کندهار د آبادۍ ارمان درلود، نو ځکه یې د عینومېنې بنسټ کښېښوي او دلته یو زرغون او له هر څه څخه پوره ښارګوټي جوړ کړي. د نوموړي په خبره د هغه کورنۍ او دوستان به د هغه پات ارمانونه پوره کوي او د دې هیواد او خلکو لپاره به نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. پس له هغه څخه چې ویل ده چې دلته افغانستان کې موقت حکومت شروع شو، په دې کې شک نشته. راغله دلته، پیسې د هغه بانکو څخه قرض کړلې، قرض یې واخیستې، خپل کورنۍ په تضمین کې ورکړه، دلې دا شارک جوړ کړي او د دې شارک په آبادولو کې ډېر سعی کړ. خپل کور، اولاد، ټولې هلته پرېښول او راغی د دې ځای په خدمت کې ودرېدی. متاسفانه چې زموږ د وطن دښمنان نه غواړي چې افغانستان یو متر هم مخته ولاړ شي. په رقم رقم نمو زموږ ګلان راڅخه کټوي، یا څه پرې کوي. دا یو ګل و
چې خدای تعالی زمر څخه واخستی اشم جان کرزی ډیر کارګر سړی وو او حتی په عینو مینه کې د کارګران د عینو مینې پسې ژاړي چې دی د دغو ښو اخلاقو خاوند و. هیره دنی وی چې شهید هاشم خان کرزی د مرحوم حاجی عبدالحمید خان کرزی زوی د ماین خیر محمد خان کرزی او جرنیل حاجی امیر محمد خان کرزی لمسی وو چې په کال 1955 د جنوري پر 13 نیټه په کندهار کې پیدا شوی وو. شهید هاشم خان کرزی خپل عالی تحصیلات د اقتصاد په برخه کې په هندوستان هیواد کې ترسره کړي او په همدې برخه کې د ماسټری تر کچې پورې زده کړې کړي وې. شهید هاشم خان کرزی د جدید میاشتې پر 28 نیټه د کندهار ولایت مقام په میلمستون کې د یوې چاودنې پر مهال لومړی زخمي او وروسته د سختو ټپونو له امله د هندوستان هیواد په یوه روغتون کې په شهادت ورسید. د کندهار ښار په مرکزي سیمو کې بې ځایه سوي میشتې کورنۍ وایي له مرستو بې برخې دي. په دې وروستیو کې د ولایتي ادارې لخوا د جګړه ځپلو او بې ځایه سوو کورنیو سره د مرستې لړۍ پیل شوې، خو د کندهار ښار په مرکزي سیمو کې میشتې بې ځایه سوي کورنۍ وایي تر اوسه د دوی سره مرستې نه دي سوي. دا کورنۍ د کندهار ښار د دویم حوزې اړوند د مزده اډې په سیمه کې میشتې دي. مرستې کوونکي بنسټونه هم د بې ځایه سوو کورنیو د ستونزې مني او ژمنه کوي چې ډېر ژر به هغوی ته هم د مرستې لړۍ ورسوي. نورحال قیم شکری پر رپورٹ کی. دا د کندهار ښار د دوهمې اوزې اړوند د مزدا اډې سیمه ده. دلته د هیواد د یو شمیر ولایتونو او کندهار د ځینو ولسوالیو څخه بې ځایه سوي کورنۍ میشتې دي. دغه کورنۍ وایي د رسنیو د لارې هره ورځ اوري چې د بې ځایه سوو او جګړه ځپلو کورنیو سره مرستې کیږي، خو تر اوسه دا مرستې دوی ته نه دي ورکول سوي. دغه کورنۍ وایي دلته په خیمو کې ژوند کوي چې د خوراک او پوشاک لپاره هیڅ نه لري او د ژوند له ټولو اسانتیاو بې برخې دي. په خبره یې چې ډېر وخت یې ماشومان د سړې هوا له امله خپل ژوند هم د لاسه ورکوي. د خدای د شانو دغه شی له منه دی راکړی. دغه مو خیمې دي چې دورباسې دا برایي ما شپږ واره وبتوی کړي دي. داسې نن سهار چې څاسي وس له دغه نه لرمه چې زه 15 کسه لیلون وخت ګرده چې اتلس تنه نولس تنه کول یم. د خدای مال یو زوی مې نوکی غوټوکی دی، هغه په دایرې کې دی، نور خو ګرده دا ماشومان یا نجونې دي یا داشه نه یم نه با طاقت لرو نه د ناجوړ طاقت لرو. هغه شپه مې دلته مریض را پیښ شو، بومې ته یې ولاسم پور کړي 2500 افغانۍ راڅخل. تر اوسه هم مریض و تا ولیدل و کوم یو سړی دې ووایه چې موږ ته راکړې ده چې $50 راغلي، $1000 راغلي، هر څه چې راغلي دي خو یوه علاقه راکړې یا مو لیدلې کومک در سر کوڅه کو راس نه مانو چې کوښښ نه مانو چې تک لمرونه واخ بل از بسم الله اخلاص روزانه مره بندریا ده. ما تخپل وګورز سپیډر ما بینه دغه لاسونه بس پرولانه اختلی وس خوړو ځانم نو سکولای صاحب په دغه وبو کې ور ورغړو نسته د سوانګ شیلانو لور د سوانګ شیلانو لور قدرت نسته چې وای خو یو منبوت نو موږ خو دغه پاس پاتې زموږ ژوند دا غره خو ته ویني ژوند مدای خراب دی. دا اسې د زلور دی، دا ای عمر مند زلور دی، دا اسې دا ای سور خو یو ګوله دغه د بل د کورو کار کوو ما شام را و ساري را و دا کوچنیانو ته ورکو دا کوچنیانو دا د کچرو ته لاړ چې په کچرو لړل په خاور لړل راسي دا کدر راوی چې بس هغه نو کوي تماشان ډوډۍ سیباله خواله کرا پاتې ژله. د کندهار د کډوالو چارو رئیس محمد عظیم نوابی هم د یادو کډوالو او بې ځای سو کورنۍ او ستونزې منی او زیاتوي چې د مرسته کوونکو بنسټونو سره یې په دې اړه خبرې کړي، خو هغوی ویلي چې دوی د پخوانیو کډوالو سره مرستې نه کوي. هغه وایي هڅه کوي چې د دغو کورنیو لپاره ډیر ژر خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې ورسیږي. یو تعداد خلک یې راغلي دلته په ښار کې چې هغه بیچارهګان واقعاً هم ډېر پاتې خلک دي، ډېر منده خلک دي، دا زموږ د تایید وړ خلک دي. موږ ورته ویلي دي بار بار دا موسساتو ته چې ورځئ، هر چیرې چې ورځئ تاسې ورځئ، دغه ځایو ته د دوی سره کومک وکړئ. دوی موږ ته راته ویلي دي چې موږ وروره داسې نه کومکونه موږ د چا سره نه شو کولای چې هغه 15 کاله او 10 کاله دلته پراته وي. موږ د داسې خلکو سره کومک کوي چې هغه د پتن د جنګو د وجې څخه را بې ځای شوی. همدارس د کډوالو چارو رئیس وای چې د یادو ولایتونو کډوالو او ویزای سو کورنیو سرپناه لپاره هم په مرکزی سطح کار روان دی ترڅو شاري سیمو ته نږدې دولتي ځمکې دوی ته په واک کې ورکړي. په دې باره کې موږ یو جدید تصمیم نیولی دی په وزارت په شمول چې ان شاء الله د خلکو د کورو خوندان سي چې دوی دلته به سرپناه پراته شي. یو خارجي ده، د هندي ده، چې دا غواړي چې د داسې خلکو سره چې نه دي خپلو ځایو ته د دوی سره دغسې د کورو کومک وکړي.
د دولت سره دا تقاضا کړې ده چې باید دوی ته مځکه په اختیار کې ورکړي. ولې هغه خارجي دروسه راغلې نه ده او دا پروګرام د هغسې دروسه پاتې ده. اقتصادي ستونزې، غربت، بیکاری، د ژمي سړه څپه، بارانونه او ترخیمې لاندې په اوبو کې ژوند کول او د خوراکي او غیر خوراکي او د سوانګ توکو نشتون هغه څه دي چې د ډیرو کډوالو کورنیو ژوند د سختو ستونزو او کړاوونو سره مخامخ کړي چې کوچنیان یې ناروغان او د خوړلو لپاره څه نه لري. په کندهار کې لږ اورښت له امله هم اوبه سړکونو او پل لارو ته راوځي او خلکو ته ستونزې پېښوي. دا ستونزې ولې هر کال رامنځته کېږي؟ ولې د مخنیوي په موخه اساسي غم نه خوړل کېږي؟ ملامت څوک دي؟ د دې پوښتنو ځوابونه د ولی محمد انوري په رپورټ کې. په ښار کې د کم او زیات اورښت سره د خپل اصلي مسیر څخه د اوبو انحراف کومه نوې خبر نه ده. ساش کال هم د نور کلونو په څیر د شهر په مختلفو سیمو کې لارې او کوڅې اوبو پر سر اخیستې او ښاریان یې له ستونزو سره مخ کړي دي. چریو پلچکان ته کثافات اچول، پر پخواني سیستم د ځینو ساحو د چریو پخول او ځینې نور عوامل د دې سبب سوي چې اوبه لارو او کوڅو ته راواوړي. اصلي پوښتنه دا ده چې ولې اوبه د خپل اصلي مسیر څخه انحراف کوي. عام ولس وایي چې په کندهار ښار کې د منظم کانالیزاسیون نشتون، د چریو پلچکانو بندېدل د دې لامل سوي چې اوبه د خپل اصلي مسیر څخه انحراف وکړي. د دوی په وینا چې کندهار ښاروالۍ هم څو ځلې دغه پلچکان او چرۍ پاکې کړي، خو د دې سره سره عام ولس همکاري نه کوي تر څو دغه چرۍ د دوم ځل لپاره ډکې نسي. دوی وایي چې په لوی لاس باندې خلک د کورونو او دوکانونو څخه کثافات راباسي او چرۍ ته اچوي. ښاروالۍ دوه درې وارې راغلی وای دا موږ سمو، خو دا ځای بیخي ډېر بند دی. دغه ګر سره دغه پلچک چې دی ګر سره بند دی، او دوه وارې خپله ښاروالۍ خلک راغلي مګر بیا معلوم شوي نه دي کار درسته چې دغس پاتې. موږ په دغه باران دا غوښته نه دي دغه ښاروالۍ د پاس دغه چریانې پاکې سي، خو بیخي د ګر ښار ته دا دي اوبه ننوځي کورو ته سره ننوځي چې دا چرۍ پاک سي ډېر به ښه وي. باید په دې برخه کې کومک وسي چې دا چرۍ پاک سي، دا چرۍ لس د اوبه ایسته سي، دا کورونه خرابوي او تاوانونه را پېښوي. او دغه رقم د یوه ښاروالۍ والا نه باید کورو والا او دغه رقم د دکانو والا هم باید ډېر فکر وکړي چې دغه ځای سره چې دلته کاغذانو دا شان ور وانه چې دا چرۍ بیا ډک سي. او بل د کورو مسؤلیت دغه دی چې دوی ښاروالۍ والا دغه ورسره کړي چې کچردانۍ د دې ورته ایښي چې ورته زمینه ورته مسایده کړې ده چې دوی خپل کثافات په کچردانۍ کې واچوي، نو دوی دغه دپاره د دې په درشچانو په دغه کې اچوي چې دغه اوبه چرانې پاکې کړې وای، بیا به داسې اوبه نه بنجېدلی، نه به د سړکانو پر سر باندې اخیستي وای. اوس ورتوګره موټرانګره داسې روان دي، عمومي لارې ده مګر دوی داسې ځي لارې ورته اوږده کړې ده. ښاروالۍ والا زموږ دغه غوښتنه ده چې چرانې دغه شان پاکې. بلخوا د کندهار ښاروالۍ مرستیال محمد نسیم رضایي وایي دوی د ژمي مخکې د یوه منظم سیسټم له مخې د ښار ټولې چرۍ او پلچکان پاک کړي او ویله کړي دي، خو د کورنیو او دوکاندارانو له لوري په لوی لاس چرۍ او پلچکان ته کثافات اچول د دې سبب سوي چې چرۍ او پلچکان بند او اوبه د خپل اصلي مسیر څخه بلې خواته مخ ونیسي. ښاغلي رضایي زیاتوي چې اوس هم د ښار په مختلفو سیمو کې د دوی د تنظیم ټیمونه په کار بوخت دي تر څو د اوبو مخه خلاصه کړي. موږ د ژمي د راتګ سره مخکې، یعنی تقریبا موږ په کندهار ښار کې خصوصا مدیریت تنظیم ډېر هغه عملی تنظیم تقریبا موږ د ډېر کارګران چې د ښاروالۍ هغه موجوده امکانات چې په اختیار کې و د هغه امکاناتو په ذریعه سره موږ ټول ښار چرۍ او پلچکان او حتی غټ پلچکونه چې په کندهار ښار کې و هغه موږ ټوله پاک کړي دي. پلاستیک کاغذ دغه ټوله چرۍ ته غورځي. اته پرون سهار چې په شاه بازار کې یو مشکل دغه سوی یو چرۍ بنسوي، هغه چرۍ چې موږ پاکول الته اکسونه موږ پورته کړی، الته یو غټه ډبره د خلکو د خوا څخه په چرۍ کې شول سوی. نو په دې خاطر چې خلک خپل دغه نقطې ته متوجه نه دي، د خلکو همکاري موږ غواړو. د ښاروالۍ مسؤلین وایي د تیرو درې ورځو راهیسې د هغه کسانو جریمه هم پیل کړې چې د کور او کاروبار د مخ چرۍ او پلچکانې په کثافاتو بند کړي وي. دلته که وګورو دا هغه اوبه دي چې د اورښتونو له امله دې سړک ته راوښتي دي. که چیرې د خلکو همکاري په وجود راسي، چرۍ پاکې وساتل سي، پلچکان پاک وساتل سي، نو د دغه مشکلات څخه به موږ خلاص یو. او د هلمند والی وای په ادارو کې د بدلون په اړه ولسمشر بشپړ صلاحیت ورکړی دی. هغه دولتي مسؤلین او کارکوونکي به له دندې لرې کړي چې د کار کولو وړتیا نه لري. هغه دا څرګندونې د استیناف د پخواني څانوال د مخشي په غونډه کې وکړې. عبدالرحیم مطمئن له بشپړو جزئیاتو سره.
د هلمند والی حیات الله حیات 13 ورځ د استیناب ته پخوانی څارنوال فضل سلطان صافی د مخشی په غونډه کې ویل چې ولسمشر محمد اشرف غنی ته د دې ولایت د ولسونو ټولې غوښتنې او ستونزې وړاندې کړې دي چې د حل په اړه کلک ژمنور سره کړې ده. د ویل ولسمشر په ادارو کې د تغییر او تبدیل بشپړ اصلاحات ورکړې دي، ځکه نو د کار خلک بستا یو بیکاره ټنبل به له دندې شړي. رئیس جمهور سره لیدنه وه. د دې لیدنې په ترڅ کې اصلا د دې نه تقریبا یو دوه درې هفتې مخکې رئیس صاحب جمهور ما ته هدایت کړی و، ځکه زه د دې غونډې نه مخکې هم کابل ته لاړ وم. هغه لورینه چې رئیس صاحب جمهور د هلمند په ولس باندې لري، زه فکر کوم یو ځانګړې لورینه ده او ما ته یې کامل صلاحیت راکړی چې هر تغییر و تبدیل زه په اداره کې وغواړم د ده د خوانه به منظوري کړي. په همدې ترڅ کې د هلمند یو شمېر مدني فعالانو وویل مرکزي دولت تل هغه دولتي مسؤلین له دې ولایت څخه تبدیل کړي چې د کار وړتیا ولري او د فساد مخه نیسي. دوی له مرکزي دولته غوښتنه وکړه چې هلمند کې پر دنده وړ کسان وګماري تر څو دلته راپېښ شوي بدبختۍ یې پای ته ورسیږي. هر وخت موږ تاسې بده یو، هر وخت موږ تاسې غفلت کړی دی، هر وخت موږ تاسې خپل د حقوقو غوښتنه نه ده کړې، خو مګر په هغه په خوب کې مو هر څه له لاسه ورکړي. کله چې راویښ شو شاوخوا وګورو، فقط یو شی راپاره دی چې په فیسبوک کې یو شی پورته کړو چې دا داسې سوي، دا داسې سوي، دا داسې سوي دی. دومره باور د لاسه ورکړی دی چې حتی تر ډېره وخته پورې په سم سړي باندې هم باور نه کوي. یعنی دغسې یو حالت سره موږ مواجه وو، مګر زه پوره مطمئن یم چې انشاءالله تر موږ دغه اوسنی حالت کې چې اوس که موږ روان یو، که دغه حالت دغسې وساتو او راتلونکی نوی رئیس چې د څارنوالۍ دپاره راځي هغه هم یو ښه اراده ولري او عدلي او قضایي ارګانونه زموږ دپاره ډیر مهم دي. د هلمند استیناب څارنوالۍ پخوانی رئیس فضل سلطان صافی وویل د خپلې دندې پر مهال د فساد پر ضد کړې ژمنه عملي کړې ده او پر دې سربیره د ښځو پر ضد د تاوتریخوالي مسایل په خورا غور سره حل کړي دي. موږ ته کوم دا فامیلي موضوعات چې راغلي کوشش مې د دې کړی دی چې د یو کورنۍ عزت مې ساتلی، د دې یو قوم عزت مې ساتلی، کوشش مې د دې کړی دی چې هغه ستونزې ته یو د حل لاره پیدا کیږي، هغه مې زیات کوشش د دې کړی دی چې را دغه فامیلي موضوعات رسمي نه شي. دا مې د دې په خاطر کړی دی چې زه به ته د الله په ذات قسم وکړم چې ما په هلمند کې وظیفه اجرا کړې ده، ما د یو د هلمندي په صفت وظیفه اجرا کړې ده چې زه یو هلمندی یم. د هلمند عدلیه او قضایي ارګانونو څخه په دې وروستیو کې شکایتونه لږ سوي دي او خلک وایي اوس یې دوسیې پر وخت څېړل کېږي. که عدلیه او قضایي ارګانونه خپله دنده په قانوني توګه ترسره کړي، نو د ولسونو په باور پخوانۍ رامنځته سوې فاصله به له منځه ولاړه شي. اوس هم څو خبرتیاوې. د 1404 میوند زون خبرتیا. د 1404 میوند قمندانۍ غواړي چې د حقوقو، شریعتو، دیني مدرسو او دارالحفاظ څخه فارغ کسان د پولیسو په لیک کې جذب کړي. پر شرایطو برابر کسان دې د روانې میاشتې تر 15 نیټې پورې د خپلو تحصیلي اسنادو کاپي د تذکرې او څلور قطعي عکسونو سره د کندهار تربیې مرکز ته مراجعه وکړي، تر څو د عقیدتي او فرهنګي چارو د ادارې لخوا تر ازموینې اخیستلو وروسته په دندو وګمارل سي. د ارشاد حج او اوقاف ریاست خبرتیا. د کندهار ولایت ټولو محترم اوسیدونکو ته خبر ورکول کیږي چې کوم چا چې د حج د ثبت نام لپاره اسناد جمع کړي دي او د کندهار ولایت ارشاد حج او اوقاف ریاست لخوا دوی ته کومه ورځ په ګوته سوې، هیله ده چې په هغه ورځ تشریف وروړي تر څو د ازدحام او رش مخنیوی سوی وي او ټولو خلکو کارونه پر وخت ترسره سي. نور اسناد ارشاد حج او اوقاف ریاست د ثبت نام لپاره نه مني، ځکه د ارشاد حج او اوقاف ریاست کافي اسناد جمع کړي او دغه ځانګړي ورځو کې هغه اسناد توضیح کوي او کوم څوک چې نوي ثبتنام کوي تر امر رسانی پورې دې انتظار سي. او د ترافیک مدیریت خبرتیا. د ټولو هغو کسانو څخه چې غواړي د لایسنس د لاسته راوړلو په موخه په درسي ورکشاپ کې ګډون وکړي، د کندهار د ترافیک مدیریت خبر ورکوي چې د یو جلد اصلي تذکرې سره دې د ترافیک مدیریت د لایسنس آمریت ته مراجعه وکړي. یادونه د لایسنس د یاد ورکشاپ لپاره 400 تنه شمولیت ترلاسه کولی سي. قدر ملدون کو دیسات خبرنا مهم پا هم دیزای پایت رسیر لام ملتیا مانانا کام پات وقت مهم نتمرخ.
د کندهار ملي تلویزیون قدر منولیدونکو که تاسو د ویرلیس کیبلی شبکې لاري د کندهار ملي تلویزیون خبرونه په سم ډول نسی لیدلی نو مهرباني وکړي خپل ریسیور مو په 422 فریکوئنسی کې عیار کړي تر څو بیا کوم ستونزې د کندهار ملي تلویزیون خبرونه په ښه کیفیت ننداره کړئ.